ویم جی در روان کڑی می دی خدل دو دری کو او دری دو جی آوستا جنگی در رو رسی دو بس ویم ٹک تی جی لیم خوشا لکا ویم این دو وقت دڑی خوری کنا چی سکار پی کوی اب دل لکی دایو ما سری دی کنا دی خو دارک خرکاری توا چوی آوازا بٹھے دا گون نخخ دی پوڑنے روڑے جی لیم خوشا لکا لیم خوشا لکا الک کارو شو دا خیر سر بس ہے ویم دادی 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 لالا یلکا سد دادی و دادی خیر چا سوکی ویم زان دا خبر نا خبر کا نبیا و خچ چگی خواه سم سودی اما دا لیرون نا سودا کار زوڑی دی روڑ دی سودی کار روڑ دی آو آو سو سودا دی خود لگا چا کاتا میں بس جوڑا کڑا کاتا مانا خودی دی بی خو بنیا تو باسا دا چا تا جای لنا خورا پریوات یعنی دست دی آقا آقا دا خارو بچی دا آقا وقتی سه لنبرون بیزگر شی آقا شی دا سی دی ویم تا جال مال پریدا نقدیت روکا گا گینه دارک تانی تا بوزم مالا لونی صاحب لونی صاحب پچا تری وردونه کمزور نه دی الحمدلله خد تعلق می دی دارا تو وای کنا چې د سو خبره پیسې ما ته صفه خبر وکا د دودری کا سره په 2000 روپو ټو پیسې لري تاسو وکا ها د 2000 روپو ټو پیسې مالا دی فلی ته دی ګورا روزانه به ټو پیسې خاموشه کستا دکان کې ټو پیسې وکنا نو تا به ول پخپله کو ته ما ته ګورا مالا عجیب انسان یاره ولې ما کې نشته خدای خبر چې مزغو کې رسیدي زال زې چې دور دی ها دی خو درې کا څه وی خبر دا س پانی مانی مروڑی دی اچھا تے کرا پانی لالا دے خوب تے اچھا اچھا راجا لوبیا چنا تو پیسی کیا لگا دس دی دے ہو جمانے دی اڑی دار دی کلر اڑی دارا تو آیا سن دی تو دی خان نا نو تمات تمات دو وای کنه د 2000 روپو ټو پیسې او غا خونه دې کم دوزه پور دې حساب جړنی ولې دي نو خدای دې بیا غ بنیاد ته باسه ماشا دا غرا غا خاموشه ما خبره ته پریده مړه دا ما غزه ما زره خپل کار دې بس ته خاموش درېګا خدای دې بیا غ بنیاد ته باسه نو تا مال کم دې ګټ او کړه یره یره تا تمزه قارم کنه مې ما چې کله ټال ته ورشي نو جوټي ولا ته ورکه ټنګ او ټوم ټنګ او ټوم لالا دې مشر درانه ورکوم بنه مړه نو دا مشر داسي مجر خو زمانم دې خو کم دي دغه دې ګلیرا لروړې یره جیب استا شو خپل شي کنه الله دې تاسو خوشاله کی ته زما دې رور سره مرسته کړې دا خو دې ان شاء الله تعالی دا خیر درځي دې جاړو کی کنه نو په دا خیر در پیسې بدلې موږ واپس تاسو کوي ما سره دې خواراشا خدي خدي سټ پوله واळे خدي یاړې میاړې پردا و موږ نه دې تر کاګه چیزو اصل کی جی تاسو خپل شي کنه منګ ز سار چینس کړې دې خودره غدلتا خودره غدلتا کال دراله کتري کې خدای ست جی لازم خرابې کې خاموش اوسه آپ تک یو کی کار دے ڈر کھڑے جی دا چل دے کنا کی دوی ما دا خیر در پکار نن اولہ گولو نو بجی سنگڑم بیا میاش والی تاسو لے بدرو لی گجی خپانے جے خود سر نو قرض مگو خجی اللہ دے خوشالہ کجی کیل کو کن دے پرونا دے ہم زمین دے دشترا کی بیام توبہ دا خو سرا کے بیا بنا رازو یری جی خبر اتو کم کنا ہاں پجی کی می دی سوپے دی او پدی سوپے پونے نسوار دی او چدی سڑی سر نسوار نی کنا نو بیا بیگی